د کوټي پښتانه که د خیبر پښتانه دي ورجار شم که د لر او که د بر پښتانه دي او په دې کې د باچا په نوم یو خان و پیدا شوی ورغاړي وزه دا د شنغر پښتانه دي. د ټولو نه مخکې خو د دغې مشرانو ډېره مننه کوم چې زمونږ د غریبو کلو ته راغلم او الله دې وکړي چې دغه قافله دغسې روانه وي او په دې قافلې ته ډېر په طریقه باندې خلک راوستل غواړي. څنګه چې باچا خان بابا راوستي دي په کار ده چې دغه مشران هم د باچا خان په فلسفه باندې لاړ شي، د هغه په نظریه باندې لاړ شي، دا خلک په اله راټولېږي. یو څو شعرونه ورته وایم چې زه د خپل زړه منمه، زه د هېچا نه منم، زه د خپل زړه منمه، زه د هېچا نه منم، ته باچا خان نه منې، زه جوزدان یم. که دنیا ما منی خو زه به دنیا ومنم، دنیا ما نه منی زه د دنیا نه منم. که ملا ما ته غوږ شو زه به ملا ته غوږ شم، که ملا ما نه اوري زه دا ملا نه اورم. لکه د ده دغه یو غزل وایم بیا بس کوم. لکه د ده لکه زما به درنه ژبه پرېږي، نن رښتیا ووایه سبا به درنه ژبه پرېږي، او مه وایه نه لګي په دې خلکو دا سپینې سپینې، یا به دې سر وڅکي او یا به درنه ژبه پرېږي. مه وایه نه لګي په دې خلکو دا سپینې سپینې، یا به دې سر وڅکي او یا به درنه ژبه پرېږي. که دې د دې وخت په سرکار ګوته اوچته کړله، نو د دې وخت دا باچا به درنه ژبه پرېږي. که دې د دې وخت په سرکار ګوته اوچته کړله، نو د دې وخت دا باچا به درنه ژبه پرېږي. او که درته یو شو نو منصور غوندې دیدار ته رسۍ، دغه قاضي دغه ملا به درنه ژبه پرېږي. منیر ته وایه دا رښتیا دې په چاخه نه لګي، منیر ته وایه دا رښتیا به درنه ژبه. د چا په خوښه یې زندګي ونه کړه، په زنځیرونو کې سا وخته، په آیاتونو باندې ژبه بند شوه، په رکاتونو کې سا وخته. د چا په خوښه یې زندګي ونه کړه، په زنځیرونو کې سا وخته، په آیاتونو باندې ژبه بند شوه، په رکاتونو کې سا وخته. په خپلو غرونو کې پیدا پښتانه، پردو ښارونو کې سا وخته. په سرو ګلونو باندې ډېر مین وو، په سرو رنګونو کې سا وخته. ای ستا د خولې هغه ژوندۍ خبره زموږ غوږونو کې سا وخته. وینې ته اوبه وایه که ژوند کوې، سپینې سپینې مه وایه که ژوند کوې، او کوپر ته له سره کوپر مه وایه، مړي ته اوده وایه که ژوند کوې. کوپر ته له سره کوپر مه وایه، مړي ته اوده وایه که ژوند کوې، او سپي ته زمری کارغه ته باز وایه، سپکو ته درانه وایه که ژوند کوې. دلته ژوند په لوی منافقت کېږي، زخرو ته خواږه وایه که ژوند کوې، او یمونېره ځان بې نېټې مه وژنه، بدو ته مې ښه وایه.